29 کلن شاپور زدران د کرکټ هغه مخکښ لوبغاړی چې نور نو زموږ لمنځه د تل لپاره په ابدي سفر ولاړ. شاپور زدران له کوچنیوالي کرکټ سره ځانګړې مینه درلوده او له همدې کبله یې د برخه کې لاسته راوړنې ډېرې او کرکټ ملي لوبډلې ته یې لاره پیدا کړه. دا هغه وخت چې کرکټ په افغانستان کې تازه پیدا او وده پیل کړې وه. هغه په خپلو ځانګړو زړه راښکونکو لوبو سره افغان کرکټ له نړیوالو سره سیال کړ. دا یې د سریلانکایي لوبډلې په وړاندې د توپ اچونې صحنه ده چې پکې بیټ سره توپ تر لګېدو وروسته 2 ټوټې کیږي. شاپور زدران همدارنګه د کرکټ په یوې بلې ننداریزه لوبه کې په تیزې توپ اچونې سره د وکټو د ماتولو ریکارډ هم جوړ کړ. د کرکټ دغه تللي ستوري به له خپلو ملګرو سره په خندا او صمیمي فضا کې لوبې کولې. لوبغاړي به یې هڅول او ملګرو سره به یې ښه بنډار کاوه. کرکټ بورډ کې ما بولینګ کوم څه کوم کرکټ بورډ د مابس. شاپور زدران په وروستیو کې د اورپېښې ناروغۍ له امله په هندوستان کې تر درملنې لاندې و. درملنې ته د کرکټ بورډ په ګډون ډیرو اشخاصو منډې ترړې وکړې او د هغه د روغتیايي خدماتونو لګښتونه یې ورکړل، خو بله نه کېده ځکه د ځواني د خپل عمر په 29 پسرلي کې ورژېده. اسلامي امارت یې په مړینې خواشیني ښیي او ستره ضایعه یې بولي. د کرکټ ملي لوبډلې پخواني لوبغاړي او نامتو توپ اچوونکي شاپور زدران مړینې خفه او خواشیني کړو. هغه ته جنت الفردوس، کورنۍ، د کرکټ بورډ ادارې او ټولو مینوالو ته خپله خواخوږي او د ډاډګیرنې مراتب وړاندې کوم. د افغانستان کرکټ بورډ هم مړینه لویه ضایعه بولي. افغانستان کرکټ بورډ د افغان ملي لوبډلې د پخواني لوبغاړي شاپور زدران د مړینې په اړه ژوره خواشیني څرګندوي او د هغه مړینه له شک پرته ستره ضایعه بولي. مینوال ډیر خواشیني دي او پر مړینه یې اوښکې تویوي. شاپور زدران د افغان کرکټ د لومړیو او سختو ورځو یو اتل او پیاوړی لوبغاړی و چې د افغانستان کرکټ لپاره یې ډیر څه وکړل. شاپور زدران به زموږ هیڅکله هیر نشي. هغه د خدای تعالی وبخښي. له دې سره هندوستان، پاکستان، بنګلادیش او ګڼو نورو هیوادونو هم د شاپور زدران پر مړینې خواخوږي څرګنده کړې ده او د ارواښاد له کورنۍ، خپلوانو او کرکټ بورډ له ادارې سره غمشریکي څرګنده کړې ده. شاپور زدران د افغان کرکټ د بنسټ ایښودونکو لوبغاړو له ډلې څخه یو و چې ژمنتیا او نه ستړې کېدونکې هلو ځلو یې زموږ په هیواد کې د لوبې په وده او پرمختګ کې مهم رول لوبولی دی. شاپور زدران په 1980 کال د جولای میاشتې په 8 په لوګر ولایت کې نړۍ ته سترګې پرانیستې وې، خو په دنګه ځوانۍ کې مرګي پرې نه ښود. د تل لپاره زموږ له منځه جلا او تورو خاورو ته یوړ. هغه واده کړی و چې د واده ثمره یې 3 بچیان دي.